اگرانو کتون کو داوا دا انصاف حکومت دا گرانی احتجاج چی ظلم او زیتی پا پاکستان کی شروع دے بے حد اگرانی دو رز اوچتی گی دا پیپل پارٹی دا مومن دی ایجنسی دا ترگزون دا محمد گٹ پوری چی کم دلتا دا پیپل پارٹی مشرانو نمونہ بے تزد کم علم او هغه ټول په شرکتو کا ډیر زیات عوام راغلی تاسو د کیمرې په شیشه باندې وکتل چې تاسو ته موږ خودل خلک ډیر زیات تنگ شوی دي او په غلنۍ کې چې کوم دی د پم کې او دا ګل چاپېره جلوس تاسو سیک او دا کم تقریرونه هغه تاسو واورېدل ویډیو مې ډیرې زیاتې کړي کمی تاسو نمبر په نمبر وګورئ عموما د ایجنسۍ په غلنۍ کې بس دا احتجاج و چې تاسو ته ما کور کو او ان شاء الله اوسې ګورئ درې څلور ویډیو دي کمنټ ضرور کوئ او شیر یې کوئ لایک کوئ ستاسو پیسې خرچ نه راځي او ار ویډیو چې ما ګورئ تازه ویډیو په نیمه ګنټه کې دننه تاسو ته خودلی هغه یوټیوب چینل دی چې ایم ایم ڈی ان 42 په غټه کې دی سپیس پکې نشته د پټه باندې چې کمینی د اصل لیکل دا مې یوټیوب چینل دی په نیمه ګنټه کې دی کې ان شاء الله تاسو ته دا ویډیو د پاکستان د مومندو در خودلې شي او ایم ایم ڈی ان 42 ټی وی راشنه لیکل چې کوم په پټه یې نه داس ما پیج دی پیج تا یو ورځ 24 غنټې بعد خيږي او یوټیوب چینل ته په نیمه غنټه کې دنه خيږي نو میرا بانی وکي زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړي او لایک کوي تاسو به خرچ نه راځي اوس موږ په سلاب ځای کیږي او تاسو ته ویډیو په اسانۍ درځي مهرباني وکړئ که زما ویډیو خوښیږي یوټیوب چینل ته لاړ شئ ایم ایم ڈی ان 42 سرچ کړئ او هغه کمنټ او لایک کړئ سبسکرایب کړئ ډیره مننه عموما د ایجنسی مې ګرانو منوالو کتونکو لیدونکو په غلنۍ کې به د پیپل والا راغلی دي ابدا دا چې کوم د پیپل والا واحد او دغه یادی او زرجان دی دا ټول خل ترگزو د محمد ګټه پوری دا ټول خل راغلی دی په غلنۍ کې جلوس دا دی وباسي د ګرانۍ په باره کې راځئ چې نوره ټوله ویډیو تاسو ته وښي روٹی کپڑا اور مکان مانگ رہا
کپڑا اور مکان، مانگ رہا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان، کمر توڑ مہنگائی، کمر توڑ مہنگائی، نامنظور، پیٹرول میں اضافہ، نامنظور، پیٹرول میں اضافہ، ناکام حکومت، ناکام حکومت، ناکام حکومت، سلیکٹڈ حکومت، سلیکٹڈ حکومت، گرانو کتون کو دعوت غلانی جلسہ دا پی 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 کہ پا ممندو کی کم مشران دی اگوی پا کال را کل شوی دی او دا غلانی پا بازار کی جلوس ویستو گورو جنور سکی گی رازش تخیی